السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو او معزز افغانانو خويند او ورونو عزت او بریا مغاډم هله من د چروغ او جوړوستي په دا پیغام در سره شیئر کئ زم ما لند پیغام هغه خپل ولوسونو ته درنو او معزز افغانانو ته هغه دا چې تیر یو کال کلا چې حیبتی خنزیران او زناورانو د خپل بادار د امریکا سره د اوروري او د وفادارۍ او د غلامۍ لاسلیک په قطر کې وکړ تر هغه روستو د هیبتی ځناورانو ظلمونه وحشت او نارواوي یو په لس چنده نور هم ډېر او زیات شولې کله چې دوی امریکای سره تړون وکړ تیر کال په رمضان کې کستاسو په یادوي په زابل ولایت کې زمنګ ویش نفر د اردو سرتيري په شهادت باندې ورسول او بیا یې هغنه روستو هغوتای اور واچو همه غورزونه کومګه تاسو د دو په مقابل کې قیام کړه وینم په مود دی ډیرو افغانانو ژوند او زندګی نه ژغوره لای وای اوس چې دو دغه تیر یو کال د روزینه ترنن پوري دي روزي تر اخره پوري کوم ظلمونه او وحشتونه وکړل په لوګر کې چې کوم حشر په خلکو باندې راوسته تنکيز وانان په شهادت باندې ورسول په هلمند کې چې دو کوم خوب لید چې دو بده اختر مونږ په لخرګا کې کوي خومنګ هیرامندۍ ته وليګل سمو اکسپورت په مردارم کړو د نورو ملک چې زادي اختر مونږ په هیرامندۍ کې وکیا او کوم وحشت چې دو په زابل کې او په قراباخ او په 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 باغلان او په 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 لغمان او په په نور ولایتو کې وکړ او نو اوس د خپلو جنازو د انتقال په خاطر چمن او کشلاخ ته او پنجاب ته او نور هنګو ټلو د جایونو ته د خپلو جنازو د انتقال په خاطر د اختر د اوربن بهاني کوي دریو راځي اوربند هیڅ درد نه دوا کوي چې څومره ظلمونه او وحشتونه دی هیبتی زناوران وکړای هم دومره نور د اخطر پورزو کې هم وکړي د اخطر پورزو کې هم زمونږ ولستون په شهادت باندې ورسوي د اخطر پورزو چې څومره ظلم او وحشت د لاسه کې دادي وکړي زه په خپل ټول سرتیرو باندې دا غکم چې په دې زناوران و اعتماد و نه کوي اعتبار و نه کوي تیر کال منګنه منګه منگا ساوه وکړو غلطیان موکړي چې دې حيوانات او خنزیرانو طاتو ګولان پغړه کې واچول من فکر وکړم چې دا د سړي ځمون شول انسانان شول د حيوانات نه د دایرینه اوتل د انسانیت دایرې تر اداخل شول لکه دا حيوانات د حيوانات د وحشي حيوانات دی دا نه انسانان کیږي دوته ګولان پغړه کې اچول د خپل وطن او د خوري او د خپل څنګهر د شهیدانو او د وینې سره جفا ده او بي غيرتي ده د حيوانات ته سړي مشي مور کوي په لبخند او تاباسو مو سره خبر مکوې دوه زمنګ میندې جړه وليدي دریو ورځې اوربند د دشتې د دشتې بارچی د بارچی د وړو وړو شهیدانو خويندو د کورنۍ درد نشي دوا کولای د لوګر د شهیدانو د کورنۍ درد نشي دوا کولای زه هغه مور ته څنګه د اختر مبارکي ورکړم چې دریو ورځې یا دوه ورځې یا یو افتیا لسوځي مخکي د هغه د زړه ټوټه د هغه جگر د هغه په شهادت باندې څې دله هغه مور به ماته تفلاډه راتوکی چې په ما, ما باندې غم ده زما تنکای ځوان یا وڑا بچی لورکې په مرتبه کې په شهادت رسیدلې ته ماته د اختر مبارکي راکوي کوم اختر کوم اوربند زيتو کوم ماتې سو زما په کور کې شهیدان پرته دي زه دې ټولو ولستون افغانانو نه داهلکم راځینن قوی کمپاین و چلوي چې دا اوربند نغواړو تو فلا نه د پملا حیبت خان سي پملا مقپلا پملا پملا عباس ته دږي او پملا برادر ي پطړطړي په د نور خينزرانو د اوربند مکووي د اختر پورتي سمره وحشته ظلمونه مودلا سكيغي یو پسونه 100 همکوي اوس د خپل جنازو د انتقال په خاطر باندې درو دریو ورځې موږ ته دا اوربن اصلا نه ده په کار هیبطي زنه اورارو چیکله په نخ کرگا او په هلمند کې او په غزني او په بغلان کې او په لغمان او په زابل کې په قراباق کې ماته و خوړه او په سلګونو سلګونو جنازه مونږه اکسپورت کړلې هیرامندیتہ بیا دو دا بهاني کوي چې قط لعام حکومت کړی حکومت بمبار کړی دا دې افغانان خلکو ځوانانو لکه فکر او سوچ کې چې حکومت ولې بمبار کوي حکومت ولې ولې د ټنګو د تیاری سره وزي حکومت مجبور ده حکومت مکلف ده حکومت مسؤل ده چې خپل خاورې ساتنه وکړي کې بمبار کوي بمبار دی وکړي کې پراکټونو او وانونو ولې په وانونو دیولی دا د دی حکومت مسؤلیت او مکلفیت ده حکومت نشي کولی چې مفتي کړي او وڅ په وڅ حیبتی زناورانو ته هر ولایت خوشی کیږي چې دوی کی. به سقوط کوي تاسو وکړه تا چې په مسجدونو کې سوری کړی د مسجدونو داخلي په منګ باندې ډزې کوي د عام ولس د کورون په منګ باندې ډزې کوي نو دا اوس پروپاګند شو کوي په فیسبوکونو کې او په ټلوویزیونونو کې چې حکومت قتل عام کوي بمبار کوي حکومت قتل عام نه کوي بلکې جو حکومت مسؤلیت جوړيږي مکلفیت جوړيږي چې خپل ولسونو یا خپل ولستون او دفاع او کې هیبتی زناورانو ظلمونه او وحشت د فرعون او د شدات او د نامروت او د ابو جهل وا او کتو نن کفراون هم ژوندې وي تف په دې خلکو باندې لاړې تو کړه وي دوم راغې وک نن د هیبت زناوران او د وحشت جہاد و ال دا ضروره کفر دا او دا جہالت او انتها حماقت دا ز پټول غکم دا ویډیو در سره ملګرو شیر کئ من سره هم غږی شي تاسو هم پوسټونه وکئ تاسو هم لايف ویډو غانې وکئ ټول ولز غښتنه وکئ چې درې ورزي دا اوربن یا د خپل جنازو دې انتقال په خاطر چې سلاغه او چمنته دا زمونږ ولستون نه غاړي راځي تفلانات کې پدی او باندې او تفلانات دې دوه پاګه مؤسس دې دوه پاګه مشر دې دوه پاګه امیر دې دوه پاګه وحشی امیر مولا حیبت خان باندې وای من اختر نلرو من اختر نل بازو خو اختر لمنزو زکه اختر لمنزو چې منګه مات شوی نیو منګه تسلیم شې ونیو کمن اختر وندل مازو دا په دې معنی چې منګه ماتيو او بنګه تسلیم یو منګه کمزور شې وینا من لکه څنګه چې زما دي اردو اطلان قهرمانان لکه څنګه چې زما دي زنګړو زواکونو اطلان قهرمانان هغه په چکچکو په اتنونو او په خنداغان وباندی اول خط تزي امداسه به ها من اختر مانځو په چکچکو په اتنونو په خوخه یو خوشاله یا باندې تر څو دښمن ته دا معلوم شي چې ستا په وحشتونو ستا په جوړو ستا په تباہی او بربادي افغانان نه ماتيږي او راست پورې نور هم متحد منسجم او منسجم کیږي او ستا په مقابل کې بد افغانان لريږي هیبتی زناوره کته دا خوب ویني څه ته بیا دې ټوپک په زور باندې راځي او پدې ولستون او حکومت کوي دا خوب دی هیرامانډی کې وایا یا لاشه د قائد اعظم مقبرې ته وایا دا خوب به ته د ارمان به ته ګور ته وړي اوس ولستون وښتي بيدار دي ټول همغږي دي ستاس او دا کګي خلیبه افغانان په سكونه ماتوي نن میډیا د ځوانانو ذہنیتونه جوړ کړي نن باچوا راغې قمر جاوید دی راغې او زمنګ زمنګ مشر ډاکټر سبغانیتا په تزارو او په اوزربنن راغلی په ناسافي باندې راغلی لکه څنګه چې په 999 کې د پنجاب مليشي ته منګه په ننګرهار جلال آباد کې ماته ور کړا په شرمونو شرمی او شرمیدل او بے نظیر بوټو د خپل امنیتي ناس نه رستو د کرمیل امام او د جنرال حمید ګل او د نورو شیطانانو سره شرمنده دي کوټی را او تعالی همدا سمونن عمران خان شرما ولای نن مفضل الله مان شرما ولای نن محمداسی باجو شرما ولای نن محمداسی قمر جاوید شرما ولای هغه سمات مو چې په جلال آباد کې په 1999 کې وکړې و, و بیا مورته تکرار کړ پهل من کو مهاغه سمات یې ورکړ په بغلان او په لغمان کې موږ ماته ورکر او په قرباغ کې موږ په شرمونه وشو یو شیا څاتی دی اردو اطلان او قهرمانانه غیرت مجاهدینو دی اردو اطلان او پزنګړې توګه د قتای خاص سرتیرو چې په چکچکو باندې تاسو اولو صفونو د جنگ ته ورځي او د مقدس او اسلامي افغانستان دفاع کوي هیبتی زناوران په مکر او په فریب کې د دوی ملایان په مکر او په فریب کې اول لمر دي دوی په میډیا باندې 19 کمپاین چلایي چې حالت اردو تسلیم شو دلته پولیس تسلیم شو دلته ملي امنیه دادرغه دي ځکه من غیرتی اردو نه تسلیمېږي پنجاب اې دی اردو اتلانو زممن دا تصور نکیږي زممن دی اردو دا تصور نکیږي چې پنجاب ته تسلیم میږي دا خو سوال نه پیدا کیږي پنجاب ته یعنی لنګوالو کې لپاره اپ لوگ تسلیم ہو رہے ہو کبې به یاس نه یوته یې خواب جوه یې قائد اعظم کې مقبره کو بتاو دا خوب او دا منفی تبلیغات باندې ځوانانو ولاسو افغانانو مؤمنانو مسلمانانو په دې تبلیغاتونو نغه لګي چودي تفصيلي کوي چې الله دلته اردو لاسو نفرات تسلیم شو دلته 15 نفرات تسلیم شو راشي منګه درته په ثبوت راسو منسر د سرخي په زندان کې په لږونو زه رهيبتي خينزران زناوران باندې وانان دي تاسو مونته په د بوتورا ساوچتا سوره زمنګ سومره دی اردو اطلان قهرمانان بنديوانان دي زمنګ ادرس او ديوان او دفتر معلوم ده زمنګ زندان او جیل او بنديخانه معلوم ده ستاسو ادرس نه ده معلوم ستاسو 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 دیوان او دفتر نه معلوم ستاسو تروسه پوره مور او پرنه نه معلوم ستاسو د قائد اعظم تروسه پوره مور او پرنه نه معلوم پرونی او چارانه پښتنه او که چې هیبتی زناوران استقلالیت لري ماده پښتنه خو چې کی شرم ده تله وستم پر که شکل لري او پښتنه کوي هیبتی زناوران رهبری لري ما ته او رهبری لري بېلکل رهبر لري رهبر مولا پز الله الرحمن دا رهبر رهبر عمران خان دا چې مونږ نه داسده طلاقې عمران خان دمعنيته په سر کېم طلاقې خپل خزه ساتای نشي مونږ ته شریعت غواړي په خپل هیواټ کې شریعت راولي په هیرامندۍ کې خړه تا خړه بند کې په مبارک کماش کې ستاص په کورونو کې زناغان روان دي ورته هیرامندۍ وای ژوند باد افغانستان ژوند باد د افغانستان غیرتي ولس ژوند باد د افغانستان اسکرو پولیس زنده‌باد د افغانستان ټي ڤ وزارت ملي اردو او طالان قهرمانان زنده‌باد د ځانګړو ځواکونو قطعي خاص زنده‌باد 01 زنده‌باد 02 زنده‌باد 03 زنده‌باد زمونږ هغه اطلان په تاسو ویاړو افتخار کوي په هیبتي زناوران او داګه طفل انا تاسو پتی اور بند بند چې تاسو په ټول میاشکي زمنګ خويندې میندې وښړولي زمنګ وړي وړي بچي مو په مکتب کې او په برچی په خويندې په مکتب کې په شهادت ورسول پیتونه ډېر خويندې مو په شهادت ورسېدل او تر څول نه ډېر ځخنان شول زمنګ په زورګونو خويندې میندې مو په جړاباندې کېنولي په بغلان په دندګوري کې او په لغمان او په غزدي کې او په هلمند او په قندار او په نورو ولایات کې وا روس تاسو دا اوربند څوف لاڼت په دې اوربند ټول تقبيح کوي ټول رد کوي ټول محکوم کوي پری دې چې د دې ورځې نور هم د خپل وحشیاتو کې وحشان نه د خیر تمام نه کوي او کچې ته داخله د اوربند پرز کوي دې خلک راوختل داخلكو ته مخه مور کوي په دې خلکو شریعه مخري په دوه باندې غلو مخري په دې خلکو باندې عسکري مخري په دوه باندې دو باند زهر مخري دې خلکو ته ګلان په غاړه کې ما چوي دوته په غاړه کې خوشاوي ور واچوي دوته په غاړه کې غلو ور واچوي دا لعینانه خبيسان دي لعنه الله عليهم والملائكه والناس اجمعين دي الله او دي ملائكه او دي ټول انسانات دي په دي خلق باندې لعنت وي اخري پیغام مې بیا هم دادم لګرو دا ویډیو سره شیر کړئ او ټول په یو غد باندې راضي دي دودا اوربند تاسو هغه کړئ کړهت کړئ کدو چیرته اوربند کاوه دی ولستون په تاسو هغه وکړه تاسو چې نن دی ولستون په خاطر باندې وای ک چیرته تاسو دا جنگ تاسو دا وحشت دښتہ هم جہاد وی په کوم ځای د قران یا حدیث کراغلی چې درې ورځې تاسو د جہاد نستا پوکي توقف وکي او تاسو اوس دا خبره کوي چې من دی ولستون او د سکون په خاطر باندې درې ورځې اوربند کوو نو هي وحشي زناورانو تاسو یواز په ټول کال کې درې ورځې پدی ولستون او رحم کوي په ټول کال کې درې ورځې دا ولست تاسو تقدرو عزت لري دات کال دولس میاشتو مو چې په شهادت ورسول هغه وخت دا هغه وخت دا ولستون نه نو دا مسلمانانه نه وو دا افغانانو تاسو په ټول کال کې چې کله تاسو په نهوستم د فرورای باندې د امریکایي بادارانو سره په 2000 شاله کې تاسو تړونو کې د هغه نه روس تو تاسو یو کار دی امر د امریکایي ځواکونو د بیسونو د امریکایانو ساتنه کوي تاسو د غ باډی گاټي کوي تاسو د بلکواټر بچی یست تاسو د بلکواټر غلامان یست تاسو د بلکواټر مشخوره یست پتا سو د لعنت وی چې یو کال مزمن غولسون په شهادت رسول پتا سو د لعنت وی چې زمنګ د خويندو میندو روزمات تاسو په د وینو په اوښ کو باندې وکړ پتا سو د لعنت وی منګ به د دشتی برچی د دشتی برچی شهیدان هیر نکړو منګ به د هلمن شهیدان هیر نکړو حیبتی زنا ورا په دند غوري کې یوې مور روزمات تیاراو او تاسو د یاغو په قربان دي راکلت او هغه وک او مکمل قرآني مرتضخمیان کړل او هغه قرآني ز ډیر د نس دې په زمن زم منخل باندی د یوې کورنۍ شدارسي حالوي پسلګونو کورنۍ مداحل لري په ټولو باندې غټ کومه بیا هم چې دا وېډوم د سره شریکي او د دې خلکو د دې اوربان ردو کړی پرې د دروزه نور دین وحشتو کی آیا تر, وح... تر بر وحشت برشي بلوي وحشت بلوي تر لوګرنا چې تنکيز او انار مودې کانکور دې پر راغلی او تاسو بیرحمه او ذلیل او وحشی مفتی رحیم الله ګارډری شیطان دې په پېخور کې وای چې دا خو اربکانو تاسو زمنګ دي کانکور ځوانانو ته اربکان وای په تاسو د رب العالمین قهر وي او غضب وي ذلیل یا استبای اس بربادیاس زمنګ میندې خويندې زمنګ مشان کشران زمنګ کاني بوتي وني تاسو نه نفرت او کرک لري تاسو غولیدلې دي پنجاب اجیر ملایشا است او ذلیل بیا است او قهر ځای کې تاسو زمنګ د اردو او زمنګ پولیس او د امنیت د سارټیرو سره ا مخکی پا... دی یا نو پیاص تا تی چی تاسو مستقیم جهنم ته ځی واهب جهنم و بیس المصیر تب تاسو ځی تاسو به جهنم ته ځی تاسو په پهلمن کې او په غزديو په قراباق کې په لغمان او په بغلان کې تاسو د جنازو مردار جسدونه پراته دي ال تاسو د کلمو التاستاسو کول می اوستاسو لری پرته دی التاستاسی مردار شوی جسدونه تر اوس سنت شویني است نو دینه معلوميږي چې نه پېغم تاسو په کوم مذهب یاس په کوم ديني است ماته نن ځوانانو اکسونه را لېګلې شي رکیواله نشمه باور په خداي او کې چې د مردار او جسدونو اکسونه را لېګل دي یعنی سنت شویني دي باور پر رب العالمین تاسو په ټولو لدی ولې چې کوم انټرنیټ ته ځل اسراسي لرم تاسو هم لری کوم انټرنیټ زمما په لاس کې تاسو په لاس کې مداويډو سره شریک کې یا وګوتا دې شیار ته ورکی لاسم نه ماتیږي د وطن سره عشق او مین او محبت او کوي د وسل وه کار استاس وطن تباو برباد سو خلک ورته جهاد ویل تاسو ورته تنونه وک تاسو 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 سره عمانه له خپل اردو ماتی دوتم جهاد ویل د خپل وطن سودا کې دوتم جهاد ویل د خپل نظام لنګې دو تبايو بربادي تم جهاد ویل د خپل سركون ورانول تم جهاد ویل د خپل خو انزي او د روختون او د پلونو ورانول تم جهاد ویل نن خوراوي شي نن خو یولاس شي نن کتغه مشګه ولا شي قاري ساغه پورته کوي او د افغانستان سره دي عشقو او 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 دی جنون غک پورته کړایدا په افغانستان باندې عاشق مجدون دا هدی اقل غک مونورو تا ورسوي هدی اقل دی دي اردو دی اسکر او پولیس ته زمون ویډیو ورسوي چې ترسو هغه زمون سلامونه قبول کئ زمون احترامات قبول کئ زمون درناوي قبول کئ منګه هغه لاسونه خپل وو او په داشوندې مچې کو منګه هغه خپل خېخ کولو هغه زمون مقدس مجاهدین اتلان دی دی اردو دی په خو خاور کې زمون په بدن باندې ولويږي دی جن دی جهانه د جهانم اور په من باندې حرام شي رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمایي د الله پلار کي چې په چا باندې د اسونو د بخو گردونه ول ويدل چې په خوا اسونو ون زمنګا موټر ريديو ټانګونه دي نو په هغه باندې د جهانم اور حرام دي دا دومره مقدس او پاک غرد او غبار د دغه غبار نماز او قربان کي نو فلهاز غټ مو پورته کوي وي ډور سره شيړ کوي تاسو هم سکوت مات کړئ منبد دي خلکو سرا نم سابا ماته خلک وای چې پلکونو دشمنان دي قارس اب واخست ما چا سره شخصی دشمنی نه دا کړي او دگران افغانستان لپاره دشمنی ته لبې کويم تیارې مورته تنه زار او قربان شم که د مقدس افغانستان لپاره ټوک ټوک شم نو په دې باندي باور وکي چې ما غټلې د خپل ارمان ته ورسیدم مکه مکان نغاتو مقدس افغانستان غټم مکه خپل رب لري او خپل سيختن لري الله يس په ابابيل باندې هم ساتي و ارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلهم كعصف ماقول د مقدس افغانستان په عشق د ټولن نړۍ دښمنۍ ته آماده او تیار يم د ټولن نړۍ په مقابل کې كنور هیڅ زور او زر نلرم خو له خداه راکړې او ځبه خداه راکړې دا ځبه بجاریوي دا ځبه هیڅ سوق نشي بندولای او هیڅ سوق د پدې لارې کې ماتا خپل د جهالت نصيحت هم نه کوي تداسه وکوداسه مکوا زباهره سکوم چې زما ایمان ما ته وای زم ما وجدان ما ته وای او دگران افغانستان سره د ما عشق او محبت وای بیا هم در باندې غکوم درنو او معزز افغانانو دا وی روم د سره شیار کئ او هیلمندم چې تاسو هر یو پوسټ وګورم چې د هیبتی زناورانو د دریو ورځې اوربند د تاسو رد کړی وی او د من نه منو ولې چې زمنګ پدیرو ژه کې شو حکومتابهي و کړله الله ربول عزت شیطان تړلې منبش یا الله اڅ شي شیطان تۆ نو رب العالمین زمون دا یو دعا بدې په لومړی ورسقبون کړې و ملاهي بد خان بدې تۆړلې و ملا عمر او ملا عباس بدې تۆړلې و د با دې شیطانان او د کورې د له واته خاني او د شیطان خاني د کونیان بدې تۆړلې و من به خويندې نو کونډيانه کېدلې زمون به بچينه شهادت را رسیدل کتا دا شیطانان تړلی وای زمنګ د دشت برچی پیخنر امانسته کړه خدای کا هیبتی خنزران زناوراند په دې مقدس میاش کې تړلی وای زمنګ د لوګر پیخبه نه امانسته کړه خدای بلکاره چې کله روزا راضی هغه ابلیس شیطان درا پرې د خو مله هیبت خان د دروتنه اخن زکر راضی چې سختې قوی قوی پیشکاری ورته کوم د دوی چې اور یو د از دین بیا ماته په مسنجر کې وایي چې وایي ته کافر شوي او ته مدرسې ته بډوې ته جمعه ته بډوې د پنجاب ټول مدرسې د پنجاب ټول مسجدونه هر هغه مسجد او هر هغه مدرسه چې د افغانستان د تباہی او بربادی فتوات نه راوځي هغه شیطان خانه ده هغه لواتت خانه ده هغه کونی خانه ده هغه نجاست خانه ده هغه مردار خانه ده د پاکستان ټول مفتن د پاکستان ټول ملایان حغه وفته او ملايان چې د افغانستان د تباهي او بربادي فتوا ور کوي هغه له واتاتيان شياطين دي ملاصمي الحق شيطان او مردار سو قاضي حسين احمد شيطان او مردار سو جنرال حميد ګل شيطان او مردار سو مردار هوګيا جهنم گيا مأواهم جهنم وبئصل مصير امداصي ملاپز الله الرحمن لوي بل شيطان دي کله وای چې موږ د امریکای نه ډالر واغې ست دی امریکا جګ موږ محتوی ور موږ ته جهاد ویل یعنی داسې خفتوا مور ته جوړکړه کله بیا وای چې افغانستان کې جګ جهاد دا کله یو رقم اوړي کله بل رقم رااوري پاکستان د دلالانو چوک دا دلته وروره هر رقم د مولانا شیرانی خبره ویډیو په تاسو اوریدلې چې دلته وروره د د د مفتيان په پیسو باندې فتوا وی ورکوي پوځیان په پا پیسو باندې جنگونه کوي کله دی امریکا جنگ بختوړي کله دی عربانو جنگ مختهوړي کله دی روسانو جنگ مختهوړي زه تاسو ته یو خبر کوم یو, یو یو زاهد یو نیک سړی ویلې چې زه د خې خبر یو د بد خبر فرق څنګه کولای شم وایي کچیر ته زما په یو کار باندې زمان نفس خوشاله ده په یګدم چې دا بد کار ده, ده, ده که زما نفس ور باندې خپه کيده په یګم چې دا ښه کار ده ولی الله فرمایې ان النفس لامارهه بالسؤ نفسه را پوسو او په باندې باندې امر کوي نو زه پوسم چې نفس په خوشحالي کې نودا بد کرده زه وستا سو توایم په هر هغه کار باندې چې پاکستان خوشحالي کې پوسې زمونږ تاسو د هيواد په نقص او په ضرر باندې ده هر حق ډله چې د پاکستان له خوا مونږ ترازې اګه کپرونی مجاهدینو کنن حیبتي زناوراندی پوسې چې زمنګ د حیوانات په کتاباهي او بربادي دا چې دوسته یو کالو جنگونه کړي د خپل حیوانات سره ظلم او جفا کړي خپل حیوانات متباهي او بربادي سره مخامخ کړي منګه هم د هغه کسانو د جمهوریتینو چې زمنګ مشانو په ټوپکونو راخستې د وطن د نظام په مقابل کې او د دې تبعي جهاد ویلي ساوي کړي غلطي کړي نظام مو ټوټي ټوټي شو قدر او عزت مو ده خار او سره خار وستو یو قوي نظام مو درلود دبدب او ذات مودرلود هرڅ د خاورو سره خاورو حکومت ساوي چې کړي بیاي مته تکراروي ژوند باد افغانستان مرد باد هیبتی زناوران مرد باد د دوه د ريورز نه اردو چې په مکمل د د ريورز نه اوربند او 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 چې د د مکمل د روزي مبارک میاشتي منګه تبو برباد کولو او اوس د ريورز منته اوربند کوي مرد باد ريورز نه اوربند لانۃ تی پدوی باندي چې الله او او د رسول او د ملایکو او د ټول انسانانو د پدوی باندي لانۃ وی او هیلمندم چې تاسو هم غوړ ته کوي والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته